دا د لغمان ولایت لنګار ولسوالۍ څنګه در سیمه ده چې وسلوال طالبان پکې راټول شوي دي او د امریکا سره د شوي هوکړلیک تود هرکلی وکړ. طالب قومندانان وایي سراسري سولې د ټینګښت ملاتړی دي او د افغان حکومت سره د سولې لپاره د خپلو مشرانو پریکړې ته په تمه دي. سیاسی ڈگر کیا کہ میں خبر مختلف وړاندې به چا سره قرارداد کې منګه پلک غاړه مانو او کبه داخل کې نظامیانو ته سامر کې منګه مانو دغه تاسو ولې در پدې وی ونه کې منګه خپل مشرانو کم هدایت کړی و لله الحمد منګه هغه خ په محفوظ او په صحیح طریقې سره تاسو ته نړیوالو ته معلومه شول چې منګه خپل مشرانو نه یو سترګې رب قدر منګه به تاسو ونه کړو. د جګړې نمړې کرخه جنگیالو ویلي حکومت لور یا وسلوال طالبان دواړه روانه جګړې زپلې دي او کډایمي اوربان تر سره کیږي نو دوی ورته خوشاله دي او موږ ورته غاړه ورکو او خپه خوشحالي باندې او په دې شرط باندې چې د اسلامي نظام په ځان باندې مني زمونږ دغه جنگ او چې کوم صلح حاصل راغلی دا وسو وکاله الحمدلله اسلامي نظام د فارو نو د صلح په ارتباط باندې صلح داسې چې موږ شرعي نظام غواړو چې تر څو پورې شرعي نظام نه راغلی افغانستان ته موږ تر هغې پورې کېناستون کې نه یو. نن هم په الحمدلله مهم باندې دا خبره بدلېږي چې اسلامي امارت اسلامي امارت خو اسلام نه کنه ته چې اسلام نه منې ته په اسلام کې څه پاتې شو نو موږ چې تر څو پورې شرعي نظام نه راغلی زمونږ د کشر نه تر مشر پورې ټولو همدغه یوه خبره ده امدا په قطر کې چې زمونږ کم مشران ناسي هغه هم امدا شرعي نظام غواړي او موږ چې دلته یو ولکه طالب دا هم شرعي نظام غواړي. موږ له خوانه د میډیا په سطح باندې هغه کسانو ته چې د کفارو په دې صفونو کې دي امریکایانو سره دي یا داخلي نظام کې دي هغه د پاره د امن دروازې چې د امارت د خوانه به امن ورته ورکول کیږي خلاص دي. زه په دې میډیا په سطح هغه کوم چې هغه د راشي د حقیقت د دوی درک کی دا خلق نندی سبا بنوی خو دغه افتخار چې مونږ ور باندې ټول شوی یو دا مبارکی او دا ویاړ په صدها باندې چې دا ټول افغانانو ته دا په دې ویاړ او په دې مبارکی کې دوی هم شامل دي ځکه چې دوی افغانان دي. په سیمه کې ځایي ولسی خلک هم د امریکا او طالبانو ترمنځ شوی هوکړې ته خوشاله دي او هیله لري چې د وسلواله طالبانو او حکومت ترمنځ هم سوله ترسره شي ځکه په خبرې په روانه جګړه کې ډیر درد ولسونو غاله لیدي ځکه د وګړو خمو د دولې سره به شي ټول تبا کړی تبا ځکه چې سره شپم په کور نه و چې په ځان حالت تخت او ځل ته تخت او نو ځکه د وګړو شو ځکه بمبرونه شو چې موږ په کورو کې ماشومان ټول په ځان الله سره سره په سخت تکلیف کې و زنانا ماشومان سپینګیری تورګری یو بامن کې نو که څوک وایي چې بامن کې مو خو جوړ نه وي څوک بامن کې نو د وسلواله طالبانو امریکا ترمن د شوی هوکړلیک داسې محل تود هرکلی کیږي چې اوس تازه افغان حکومت او وسلواله طالبانو ترمنځ د بندیانو خوشی کولو پر سر او یو شمېر نورو مسایلو باندې ناندرې روانې دي.